بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د زړه ساتنه او د زړه پالنه درنو اوریدونکو موږ او تاسو د خپلو ساتنه او پالنه هله کولی شو چې د توبې اراده مو دائمي وي موقتی نه وي کله چې زموږ او ستاسو د توبې اراده دائمي وي یعنې په ګناه باندې پښیمانه شو او ګناه په دې ساعت کې پرېږدو او تل لپاره د عزم او تصمیم ولرو چې بیا به ګناه نه کوو نو زموږ رابطه به د لوی الله سره ټینګه شي او رابطه به مو له شیطان سره پرې شي او که خدای مکړه د توبې اراده موقتی وه نن مو توبه کوله او سبا بیا په ګناه سر وو سبا مو بیا توبه کوله او بله ورځ بیا په ګناه سر وو نو زموږ رابطه بیا د الله سره شلیږي او رابطه مو د شیطان سره ټینګیږي او دا د دنیا او د آخرت تباهی ده بلکه زمنګ لپاره تر ټولو بهترین ورځ زمنګ لپاره تر ټولو د کامیابی ورځ هغه ورځ ده چې په هغې ورځ کې الله موږ ته بخښنه وکړي او الله زمنګ توبه قبول کړي که زه له خپلو اوریدونکو څخه پوښتنه وکړم چې ستاسو په ژوند کې تر ټولو ښه ورځ کومه وه ښایي ځینې ووایي چې د واده ورځ او ځینې راته نورې ورځې وښیي خو د محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم د اصحاب لدل سخه یو صحابی په نامه د کعب بن مالک چې هغه د تبوک په غزوه کې حاضر شوی نه و د هغه په دې کار سره محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ډیر په غصه شو او ټولو مسلمانانو ته محمد رسول الله امر وکړ چې تر 500 ورځو پورې د کعب بن مالک سره خپلې اړیکې وشلوي او خبرې ورسره ونه کړي تر 500 ورځو وروسته الله رب العزت کعب بن مالک رضی الله تعالی عنه ته بخښنه وکړه او د هغه د بخښنې په تړاو له آسمان نه د قرآن کریم آیت نازل شو له همدې امله کعب بن مالک تر 500 ورځو وروسته جماعت ته ورننووت او وګورئ چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تر 500 ورځو وروسته کعب بن مالک ته څه وایي هغه ته وایي یا کعب ابشر بخير يوم طلع عليك منذ يوم ولدتك أمك تاب الله عليك اي كعبة استاد تولد او استاد پیدائش لورز راهي سي ما تستا پا جوان كي دخي ورز زير راكرا الله تو او بخلي يعني استاسو پا جوان كي تر ټولو ښه ورځ هغه ده چې الله تاسو پکې اوبخي او همداراز تر ټولو ښه او خوږه ورځ هغه ده چې له خپلو زړونو څخه ګناوې پاکې کړئ او الله رب العزت تاسو اوبخي نو راځئ درنو اوریدونکو چې د تضرع او د عاجزي لاسونه الله ته لپه کړو د ګناهونو نه لاس واخلو نیکو عملونو ته مخه کړو د خپلو زړونو ساتنه او درملنه وکړو چې الله رب العزت موږ په دنیا کې او په آخرت کې سرفرازه او کامیابه ولري یقین په الله وکړي چې عزت په دین کې دی عزت د الله په طاعت کې دی عزت د الله په عبادت کې دی عزت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خبرو او د ویناوو په منلو کې دی بل څه کې عزت نشته او زموږ بهترین ورځ کامیابترین ورځ به هغه وي چې الله زموږ توبه قبوله کړي او الله موږ اوبخي د دې برخې تر ټولو وروستۍ او ښکلې بېلګه د مالک بن دینار رحمه الله توبه ده خو مالک بن دینار به تاسې نه پیژنئ چې هغه څوک دی مالک بن دینار د تابعینو په ډله کې تر ټولو مخکښ تابعی و دا خبره ډیره مشهوره ده چې مالک بن دینار به ټوله شپه ژړل او ویل به یې ای زما پروردګاره یوازې ته پوهیږې چې جنتیان به څوک وي او جهنمیان به څوک وي
او زبا په دغو دوو ډلو کې له کومې یوې څخه وم. ای زما خدایا، ما د جنتیانو په ډله کې حساب کړه او ما د دوزخیانو په ډله کې مګڼه. مالک بن دینار به ټوله شپه جړل او دا دعا به یې کوله، تا کله داسې کړي دي؟ آیا کومه شپه دې اوښکې د سترګو نه تویې کړي دي؟ الله ته دې د تضرع او د عاجزي لاسونه لپه کړي، توبه دې ویستلې چې یا الله ته پوهیږې چې جنتیان څوک دي او جهنمیان څوک دي، ما د جنتیانو په ډله کې شامل کړه او د جهنمیانو نه مې وژغوره. تاسو د مالک بن دینار عبادت ته ښځیر شئ. دا هماغه مالک بن دینار دی چې د ژوند په لومړنیو وختونو کې دومره ډیر تقوادار او پرهیزګاره نه و. مالک بن دینار په خپله وایي، ما خپل ژوند په گمراهی، مستی او سرغړونې سره پیل که، په خلکو به مې ظلمونه کول، د هغوی حقونه به مې تر پښو لاندې کول، خلک به مې وهل تکول، لنډه دا چې تر ټولو ظالم او زورونکی انسان وم، هیڅ داسې ګناه نه وه چې ما نه وه ترسره کړی. خلک زما د ډیر ظلم او نافرمانیو په وجه له ما نه بیزاره شوي ول، او چیرته به چې زما نوم یادېده خلکو به د الله نه پناه غوښتله چې دا خو ظالم بدبخته او داسې انسان دی چې د خلکو حقونه خوري او په خلکو باندې تیری او ظلم کوي. مالک بن دینار وایي، یو ورځ مې په زړه کې دا خبره راوګرځېده چې زه نکاح او واده وکړم او الله رب العزت ما د یو لور پلار کړي. مالک بن دینار وایي، ما واده وکړ، نکاح مې وکړه او الله عزت د فاطمې په نامه ماته یوه لور راکړه. او فاطمه په ما باندې ډېره زیاته ګرانه وه. هر څومره به چې فاطمه لویېدله او غټېدله، هماغومره به زما په زړه کې هم ایمان قوي کېدو او ګناه به کمېده. کله به چې فاطمې زما په لاس کې د شرابو جام لید، نو زما څنګ ته به راغله او هغه به یې رانه چپه که، ته به وایې چې الله دغه کار ته اړویسته. دا په داسې حال کې چې فاطمه لا دوه کلنه شوې نه وه، خو چې ما به د شرابو جام راپورته کړ چې زه شراب وڅکم، نو فاطمه به راغله زما خواته او هغه د شرابو جام به یې په ځمکه باندې واړه. مالک بن دینار وایي، هر څومره به چې فاطمه لویېده، زما ایمان به هم ورسره زیاتېدو او خدای ته به نږدې کېدم. په دې توګه ورو ورو له ګناهونو څخه لرې کېدم. په همدې کې وخت تېرېده تر څو فاطمه درې کلنه شوه. مالک بن دینار وایي، کله چې فاطمه درې کلنه شوه، نو د الله رب العزت فیصله وه، فاطمه وفات شوه او مړه شوه. له همدې عمله له بدو بدتره شوم، ټول صبر او زغم مې ختم شو، حتی یوه ذره صبر مې هم په وجود کې پاتې نه شو. داسې صبر زما په وجود کې پاتې نه شو چې د دغو ګناهونو په وړاندې زما مرسته وکړي او زما مرستندوی شي. مالک بن دینار وایي چې کله فاطمه مړه شوه، وضعیت مې لکه څنګه چې وو تر هغو بدتره شو، او شیطان را باندې خپلې لوبې پیل کړې. ان تر دې چې یوه ورځ شیطان را ته وویل، ته به نن دومره مست شې چې په ټول عمر کې به دومره نه وي مست شوی. مالک بن دینار وایي، نو له ځان سره مې پریکړه وکړه چې باید مست شم او شراب وڅکم. ټوله شپه مې شراب وڅکل، په وار وار مې وڅکل، تر څو ګڼو خوبونو او خیالاتو چاپېره کړم. دا د حضرت مالک بن دینار خبرې دي چې تاسې واورېدې، نو اوس خوب ویني او دا خوب یې رښتیا دی. هغه وایي، ما په خوب کې ولیدل چې د قیامت ورځ رارسېدلې ده. لمر تیاره شوی، دریابونه او بحرونه ټول په اور باندې بدل شوي دي، ځمکه په لرزېدو ده، خلک د الله په حضور کې بربند ولاړ دي او ډلې ډلې ولاړ دي، او زه هم د هغو خلکو په منځ کې یم. او بیا هم یو غږ واورید چې ویلې، فلانکیه د فلانکي زویه، زر کوه د خپل رب په وړاندې حاضر شه. مالک بن دینار وایي، د دغه غږ په اورېدو مې ولیدل چې کم کس وغوښتل شو، څیره یې له ویرې تکه توره واوښته. او بیا غږ وشه، مالک بن دیناره، زر کوه او د جبار خدای په وړاندې حاضر شه. مالک بن دینار وایي، د دغه غږ له اورېدو وروسته مې پام شو چې زما په شاوخوا کې ولاړ خلک یو هم نشته، یوازې پاتې یم. داسې یوازې چې ته به وایې د محشر په میدان کې هیڅوک هم نشته.
بیا مې یو لوی او ځواکمن مار ولید چې خوله خلاصه کړې او زما په لور په تیزي سره را روان دی. ما هم له سختې ویرې په منډو پیل وکړه. په منډو منډو کې مې یو ضعیف او ناتوانه سپین ګیری ولید. هغه ته مې ځان ورورسوه او ورته مې ویلې چې ما د دغه ځواکمن او غټ مار نه خلاص کړه، کنی ما به اخوري، تبا به مې کړي. هغه سپین ګیری راته وویل، زویه زه خو ډیر ضعیف یم، ناتوانه یم، زه د دغه کار توان نه لرم، خو په دغه خوا منډې کړه، ښایي چې ترې خلاص شي. مالک بن دینار وای، هغه ضعیف او ناتوانه سپین ګیری چې کومه لار را وښودله، په هغه لار باندې روان شو. خو چې کله مې وروسته کتل، هغه ځواکمن او غټ مار هم را پسې دی، ما نه پرېږدي. بالاخره داسې یو ځای ته ورسېدم چې هلته اور و. نو له ځان سره مې ویلې چې د ځواکمن او د غټ مار نه مې د خلاصون د یېرې منډې وکړې، اوس باید په اور کې اولیږم. ډیره سخته ورځ د درنو اورېدونکو، دا د حشر ورځ مالک بن دینار په خوب کې ویني، خدا حقیقي موږ او تاسو پسې را روانه ده، ترې خلاصون نه لرو. راځئ د هغه وخت دی اوس، له تضرو د عاجزي لاسونه الله ته لپه کړئ او د خپلو ګناهونو بښنه د الله نه وغواړئ، چې په هغه ورځ کې تاسو د ویرې نه په امن کې اوسئ او الله رب العزت مو جنت ته ولیږي. مالک بن دینار وایي، په همدې وخت کې دا شامار او ځواکمن مار ما ته رانږدې کېدو، له همدې امله بېرته را وګرځېدم او تر هغه سپین ګیري مې ځان ور ورساوه. او هغه ضعیف او ناتوانه سپین ګیري ته مې په الله قسم ورکه او ورته مې ویلې، ستا دې په الله قسم وي ما له دغه ځواکمن او غټ مار څخه خلاص کړه. هغه ضعیف او ناتوانه سپین ګیري زما په حال زړه وسوځوه او وی ژړل. بیا یې ویلې، تا ته معلومیږي چې زه خو ضعیف او ناتوانه یم او نشم کولی چې تا له دغه ښامار او د دغه غټ مار څخه خلاص کړم. خو د دغه غره په لور منډې کړه، ګوندې ترې خلاص بشي. مالک بن دینار وایي، د غره په لور مې منډې کړه، هره شیبه به دا ځواکمن او دا غټ مار ما ته رانږدې کېده. په غره کې مې ماشومان او واړه کوچنیان ولیدل. د ماشومانو چیغې مې واورېدې چې ویلې، فاطمې پلار ته دې ګوره، فاطمې پلار ته دې ګوره. مالک بن دینار وایي، زه پوه شوم چې هغه زما لور ده. نو دا وخت چې له هغه هلاکوونکي مار څخه د خلاصون لپاره مې درې کلنه مړه شوې لور لرله، خوښ او خوشحاله شوم. زما لور په خپل ښي لاس سره زه ونیولم او په خپل چپ لاس سره هغه ځواکمن مار وشړه. زه د سختې ویرې له امله لکه مړ سړی داسې شوی وم. بیا هغه فاطمه راغله او زما په غېږ کې کېناستله، لکه څنګه به چې دنیا کې زما په غېږ کې کېناستله او ما ورسره محبت کوه. سخته ورځ د درنو اورېدونکو، الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي او الله رب العزت دې د قیامت ورځ په موږ باندې آسانه کړي. هلته به ذره ذره حساب درسره کیږي. که تا په پټه کومه ګناه کړې، په ښکاره دې کومه ګناه کړې، خو الله لیدلی، د الله نه نه خلاصیږې. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره ومن یعمل مثقال ذره شرا یره. الله ویني که دې خیر کړی او که دې شر کړی وي، الله به د آخرت کې درسره حساب کوي. نو اوس چې د مالک بن دینار لور مالک بن دینار ته څه وایي، دا به واورو خود یوې دمې نه وروسته. ژوندی لوران خکې دی د جاهلیت دورو، ژوندی لوران خکې دی د جاهلیت دورو، په افتخار بدل پیغور شو د حضور پراتلو، د اسلام نور په دنیا په افتخار بدل پیغور شو د حضور پراتلو، د اسلام نور په دنیا د حضور پراتلو، لا دنیت ختم په هر لور شو د حضور پراتلو، د اسلام نور په دنیا د حضور
حضور فراتو د اسلام نور پر دنیا مو د حضور فراتو ترنو اوریدونکو بیا هم زمون سلامونه او نیکی هیلې اومانی. مالک بن دینار وای کله چې فاطمه زما په غیږ کې کیناستله نو دا یې ویلې پلار جانه الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله، آیا د ایمان راوړونکو لپاره لا تر اوسه پورې هغه وخت نه دی راغلی چې د هغوی زړونه د الله له ویرې او د الله له ذکر نه ویلې شي او نرم شي؟ زموږ مسلمانانو ورونو، آیا اوس د دې وخت نه ده راغلی چې خپل زړونه د الله په ذکر او عبادت سره نرم او متواضع کړو او الله ته وجاړو او په خپلو ګناهونو باندې توبه وباسو؟ تر کله؟ مالک بن دینار وای لور مې راته ویلې پلار جانه، نو په ځواب کې ما ورته ویلې آ لورې، ما ته د دغه ښامار کیسه وکړه، د دغه ځواکمن او غټ مار کیسه راته وکړه، هغه ولې په ما پسې و او تا څنګه ترې خلاص کړم؟ مالک بن دینار وای زما لور راته ویلې پلاره، دغه ځواکمن او غټ مار ستا هماغه ناوړه عملونه او ګناوې دي چې تا یې په ترسره کولو کې هیڅ صرفه نه کوله. تا دغه مار په خپلو ناوړه عملونو او فاسدو عملونو سره لوی که او په دې ورځ کې تا پسې دی، ته ترېنه خلاصون نه لرې. نو ای پلاره، ته پوهېدې چې د قیامت په ورځ به هر چا ته د هغه د دنیا عملونه مجسم شي که ښایسته وي او که بد وي. نو راځئ چې الله ته توبه وکړو، بد عملونه پرېږدو. والله په آخرت کې الله راسره حساب کوي، داسې نه چې د الله په حضور کې شرمنده او سرټیټي ودرېږو. راځئ توبه وباسئ، د توبې وخت لا شته. د تضرع او د عاجزي لاسونه الله ته لپه کړئ، دائمي توبه وباسئ، د خپلو زړونو ساتنه او درملنه په توبې سره وکړئ. الله لوی ذات دی، الله غفور ذات دی، الله رحیم ذات دی، الله به درته بخښنه وکړي. مالک بن دینار وای ما خپلې لور ته وویلې چې هغه ضعیف او ناتوانی سپین ږیری څوک و چې ما به ترې مرسته غوښتله، خو هغه به راته ویلې چې زویه زه ضعیف یم، زه ناتوانه یم، زه ستا مرسته نشم کولی. زما لور ما ته وویلې چې هغه سپین ږیری سړی په حقیقت کې ستا عملونه و چې ډیر ضعیف او ناتوانه ول، یعنی په دنیا کې د ستا نیکو عملونو نه د ستا ګناهوې ډیرې زیاتې وې چې د هغو نه لوی شامار جوړ شوی و، او نیک عملونه دې ضعیف ول چې هغه تا ته د یو سپین ږیری او د ضعیف انسان په صورت کې ښکاره کیدل او ستا نه دفاع هم نشوه کولی. هغه ستا هغه عملونه ول، نیک عملونه ول چې ستا په حال یې وژړل، ځکه هغه نشو کولی چې تا له ځواکمن مار څخه وژغوري. مالک بن دینار وای چې په همدې وخت کې زه له خوب نه راویښ شوم او له ځان سره مې چیغې کړې چې الله اوس یې ډیر ښه وخت دی، ای زما پروردګاره اوس یې ډیر ښه وخت دی، یعنی اوس د دې وخت را رسیدلی چې توبه وکړې. لکه څنګه چې د قرآن کریم په مخکینی آیت کې ورته اشاره وشوه چې الله فرمایي الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله، آیا اوس د مؤمنانو لپاره هغه وخت نه دی را رسیدلی چې زړونه د الله په یاد نرم او متواضع شي؟ مالک بن دینار وای غسل مې وکړ او د سهار لمانځه لپاره له کور نه ووتم، زړه مې و چې توبه وکړم او خپل رب ته ور وګرځم، خو کله چې جومات ته ورننوتم نو امام همدغه آیت تلاوت کوو په مانځه کې ویلې الم یعنی للذین ان تخشع قلوبهم لذکر الله، آیا اوس د مؤمنانو لپاره هغه وخت نه دی را رسیدلی چې زړونه د الله په یاد نرم او متواضع شي؟ په دې توګه مالک بن دینار توبه وکړه. هغه ټولو خلکو ته معلوم و چې د جومات په مخ کې به ودرېدو او چیغې به یې وهلې، ای سرغړوونکو بندګانو،
ای غافلو بندگانو د خپل رب لور ته رجوع وکړئ. ستاسو رب شپه او ورځ تاسو ته بلنه درکوي او وایي چې څوک ما ته یو لیشت رانږدې شي، زه به هغه ته د یو لاس په اندازه ورنږدې شم، او څوک چې ما ته د یو لاس په اندازه رانږدې شي، زه به د دواړو پرانستو لاسونو په اندازه هغه ته نږدې شم، او څوک چې زما په لور قدمونه راواخلي، زه به د هغه په لور ورمنډې کړم. هغه ظالم سرکش مالک بن دینار و، خو کله چې خپل رب ته رجوع کوي، د خپل رب ته د تزرو او د عاجزي لاسونه پورته کوي. الله رب العزت څومره جلیل القدر تابعی مفسر او محدث تابعی تیر جوړی. درنو اوریدونکو، د مرګ نه کله هم خلاصی نه لرو. په دنیا کې داسې کسان شته چې د الله د وجود نه منکر دي، لکه دهریان الله نه مني خو لاکن مرګ مني، وای مرګ شته. په دنیا کې داسې کسان شته چې د هغوی الله سره شریکان ګڼي، لکه د مکې مشرکین یا نور مشرکان، خو د مرګ نه منکر نه دي. په دنیا کې داسې کسان شته دی چې هغوی د الله سره شریک راوړي، د قیامت د ورځې نه منکر دي، اما د مرګ نه منکر نه دي. هغوی وایي من یحیی العظام وهی رمیم، هغوی وایي اعظام متنا و کنا ترابا ائنا لفی خلق جدید. بعث بعد الموت نه منکر دي، اما د مرګ نه منکر نه دي. نو مرګ را پسې را روان دی، الله ته به ودرېږو موږ او تاسو د قیامت په ورځ، د حساب او د کتاب په ورځ، د حشر په ورځ باندې ایمان لرو. په دې باندې هم ایمان لرو چې الله رب العزت به ذره ذره را سره حساب کوي. نو راځئ همدا یې وخت دی چې الله ته رجوع وکړو او توبه وباسو، او زمان د توبې اراده باید دائمی وي، موقتی نه وي. په خپلو ګناهو باندې پښیمانه شو، او د پښیمانۍ تر څنګ هغه بد عمل په هغه ساعت باندې پریدو، او راتلونکي وخت لپاره دا تصمیم او عزم ولرو چې ای زموږ پروردګاره، زه به بیا ګناه نه کوم، ګناه ته به نه نږدې کیږم. مه دوکه کیږئ د دنیا په ژوند باندې، مه دوکه کیږئ د دنیا په مادیاتو باندې. راځئ الله ته رجوع وکړئ، فساد پریږدئ، منکرات پریږدئ، فجایع پریږدئ، اختلاف پریږدئ. یوازې د الله یو دین اومنئ چې هغه اتحاد، اتفاق او یووالي ته بلنه ورکوي. او دا ټول په څه باندې کیږي؟ چې موږ او تاسو الله ته رجوع وکړو، تر څو د زړونو درملنه، ساتنه او پالنه وشي، او رابطه مو د الله سره ټینګه شي، او د شیطان سره مو رابطه پرې شي. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، د ځان لپاره او تاسو لپاره او د نړۍ ټولو مسلمانانو لپاره د دائمی توبې غوښتونکی یم چې الله رب العزت په هغې توبې سره زموږ او ستاسو د زړونو ساتنه او پالنه وکړي. په همدې هیله دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب.